د نیوزیلند په اکلند خار کې د اتوار پورې زرګونو کسانو د اسلامي فوبیا او نسلي تعصب پر ضد مظاهره وکړې. دا مظاهره له هغې وروسته شوې چې د مارچ په 15مه په کرایسټچرچ کې پر دوو جمعاتونو د ډزو په پیښو کې 50 کسان وژل شوي ول. مظاهره کوونکو په لاسونو کې لیکلي شعارونه نیولي ول چې پرې کډوالو سره د یووالي څرګندونې وې. بلخوا د نیوزیلند وزیر اعظم یې ویلي چې د مارچ په 9مه به د وژل شوو په یاد کې قومي ورځ لمانځي. د هند تر انتظام لاندې په کشمیر کې د اتوار په ورځ د بلتون غوښتونکو په غږ شټر ډاون هړتال شوي. دوی د حکومت له لورې د جمو کشمیر لیبریشن فرنټ ګوند باندې د بندیز لګولو پر ضد د احتجاج په توګه هړتال کړې. په ناروې کې ژغورونکو د هیواد په مغربي ساحلي سیمه کې په سمندري طوفان کې ګیر مسافرو کشتۍ څخه 1500 مسافر راویستي. له دغې کشتۍ د هلیکاپټرو په مرسته مسافر ژغورل شوي. پولیسو او امدادي کارکوونکو ویلي دي چې د وایکینګ سکای کشتۍ انجن کې خرابي رامنځته شوې وه او سمندري طوفان له وجې وچې ته روانه شوې وه. په اردن کې په زرګونو خلکو د اتوار په ورځ د مور د ورځې په مناسبت نړیوال ریکارډ جوړ کړی دی. 800 زیات پیغامونه چې مور سره د مینې په مناسبت وو په وړو سټیکرو لیکل شوي وو او په یو دیوال لیکل شوي وو. په عربي نړۍ کې د مور ورځ د مارچ په 1مه لمانځل کیږي.